د اسلامي امارت پر وړاندې د پاکستان تازه اقداماتو ته د مولا عبدالسلام ضعیف او ذبیح الله مجاهد غبرګونونه. درنو لیدونکو ستړي مشئ. په پاکستان کې د اسلامي امارت پخوانی استازی مولا عبدالسلام ضعیف د پاکستان پوځ منپوره او دیکتاتور یاد کړی او ډیره کړې ده له افغانستان سره د جنگ په بهانه پاکستان غواړي څو موخې ترلاسه کړي او دا یو ناڅاپي کړنه نه بلکې یو عمیق تخطیط دی. نوموړی ډیروي له دې کار څخه یې موخه په پاکستان کې د استبداد دوام له سیاسي او اقتصادي فشار څخه د خپلو وګړو د پام اړول، د لویدیځ پام ځان ته را اړول او په پای کې د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ولسونو ترمنځ د نفرت رامنځته کول او ډیرول دي. نوموړي لیکلي د دغو موخو د ناکامولو لپاره باید یوازې د اسلامي امارت واکمني نه بلکې د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ولسونه هم لاس یو کړي. بلخوا د اسلامي امارت وایاند ذبیح الله مجاهد له ټولو نیوز سره په مرکه کې ویلي د افغانستان په اړه په پاکستان کې دوه لیدلوري موجود دي، مثبت او منفي، خو په سیاسي برخه کې د افغانستان په اړه ښه لیدلوری ډیر دی. افغانانو او د اسلامي امارت واکمنۍ دا لیدلوری اداره کړی هم دی. نوموړی ډیروي د افغانستان په اړه د پاکستانیانو ډیرکی لیدلوری مثبت دی. د پاکستان د سیاسي دستګاه نظر هم تر ډیره مثبت دی او د افغانستان په اړه د پاکستان د ځانګړي استازي صادق خان وروستی یون هم د دغو اړیکو د پیاوړتیا لپاره و. د نوموړي په وینا په دې یون کې پر اقتصادي، سیاسي او ټولنیزو مهمو مسلو چې دواړه هیوادونه ورته اړتیا لري خبرې وشوې او اسلامي امارت هم ورته له خپل لوري ډاډ ورکړی دی. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.